د شپې داستان. څښتن په سپیڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اورېدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې ترنو مینهوالو سلامونه، ستړي مشئ او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. د ده یو وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې هغه ماشوم تلیک چې هیڅکله ونه زیږید په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. دغه داستان چې اغلې اوریان افلاچلی کلی پښتو ژبې ته اغلې شبانه دوران را ژباړلی. هیله ده د دغه په زړه پورې ناول د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو. امیدوار میرمنی په خپله ګیډه کې ماشوم ته د خبرو او کیسو په دوام داسې وویل: ګلالۍ ماشومه، یوه بله کیسه درته کوم. و نه و، یو وخت یوه کوچنۍ نجلۍ وه چې چاکلیټ یې ډیر خوښېده، خو څومره به یې چې ډیر خوښېده دومره به یې لږ خوړ. پوهیږې ولې؟ د دې لپاره چې یو وخت به یې څومره چاکلیټ وغوښت ورته ورکول کېده. دا په هغه وخت کې وو چې دې نجلۍ په یوه کور کې ژوند کاوه او آسمان یې له ټولو کړکیو کوټې ته لاره درلوده. خو یوه ورځ په داسې کور کې راویښه شوه چې نه چاکلیټ وو او نه هم آسمان، کړکۍ یې تر چت لاندې وې او د زندان په څیر سیخان یې درلودل. یوازې د پښو تلل راتلل ترې کېده. سپی هم لیدلی شوی او دا حداقل د شکر ځای و، ځکه هغوی ټول ښکارېدل تر سره پورې. خو سپیو به بی له ځنډه یوه پښه پورته کوله او په سیخانو به یې متیازې کولې. په داسې حال کې چې د نجلۍ مور به په ژړا ویل: نه نه، هیله کوم دلته نه. له دې پرته هم مور به یې تل ژړل، حتی په هغه وخت کې چې خېټه یې له پیشبند نه مخکې راوتلې وه او له هغه کس سره یې خبرې کولې چې هلته ولاړ و. آیا تا نه شوی کولی له دې بدتره شیبه وټاکې؟ هلته به د نجلۍ پلار چې په بستر کې و په ټوخي به یې ځواب ورکړ، داسې ټوخی چې ستړیا به د مرګ تر حده رساوه. پلار به یې له ژړ مخ او ځلیدونکو سترګو سره حتی د ورځې په اوږدو کې هم په کټ کې پاتې کېده. د نجلۍ د حساب له مخې د چاکلیټو خلاصېدل یې د پلار له ناروغۍ او دې بې لمره او بې خوښې کور او بې پیسوتوب سره یو ځای راغلی و. د پیسو پیدا کولو لپاره د نجلۍ مور د یوې ښایسته ښځې مزدوره شوه. شتمنه ترور وه چې تل به یې کالي بدلول، حتی ویل به یې چې د هرو جامو لپاره یو جلا دسکول او د هر دسکول سره یو جوړه بوټان په کار دي. کور یې له سند سره و او د ټول ښار آسمان یې له کړکیو دننه لاره درلوده. خو په دې حال هم ښایسته ښځه راضي نه وه. تل به یې شکایت کاوه، یا به یې خولۍ په سر کې نه راتله، یا به یې نوکر یې یوه میاشت رخصت اخیستی و، او یا هم نورې کیسې. په همدې توګه وه چې د نجلۍ مور د بې پروانو کر ځای ناسته شوه. هره ورځ د سهار له نهو د ماسپښین تر یوې پورې له میړه نه یوازې د همدې کار لپاره جدا کېده او لور به یې هم له ځانه سره وړله، ځکه ویل به یې ښه ده چې تازه هوا وخوري او سره غومبرې یې همداسې پاتې شي.
جلای به پیاده لزان سر وړله. په اوږدو کوڅو کې اوږد سفر، په لاره به یې لزانه دا پوښتنې کولې چې دا وار به د ښایسته ښځې له کومې نوې بدبختۍ سره خواخوږي کوي، او له زنګ وهلو مخکې به یې شونډو لاندې وویل: زړوره اوسه. د زنګ په ځواب کې به یې یو بېحاله غږ واورید. ورپسې تر دې هم بېحاله قدمونه وو، او دروازه به د خوب هغه اوږده لباس ته خلاصه شوه چې ځمکې ته به رسېده. کله به سپین و، کله گوشتی، او کله هم آسمانی. هلته به چې ننوتل، له بېلابېلو فرشونو به تېر شول. بیا به یې مور نجلۍ لکه یوه بسته په میز کېنوله، او ورته به یې سپارښتنه وکړه چې ورانه یې ونه کړي، خبرې ونه کړي، او څوک ونه ځوروي. بیا به پخلنځي ته لاړه، او د لوښو په وینځلو به بوخته شوه. ښایسته ښځه به په کوچ کې پرته وه، سګرټ به یې په خوله کې و، او ورځپاڼه به یې لوستله. ظاهراً یې بل هیڅ کار نه درلود. وړه نجلۍ پر دې نه پوهېدله چې خپله ولې لوښي نه مینځي، او د دې له مور څخه په دومره لویه خېټه غواړي چې دا کار ورته وکړي. په هغه ورځ د ښایسته ښځې شکایت د پیسو له موضوع څخه و. د ماشومې مور چې ظرفونه یې وینځل، ښځې ورته شکایت پیل کړ، او د ناستې خونې تر پاکېدو وخت پورې دوام درلود. پرله پسې یې همدا تکرارول چې هغه نه غواړي ډېرې پیسې راکړي. او کله به چې د ماشومې مور ځواب ورکړ، ما په دومره پیسو د شهزادګۍ احساس کاوه. ښایسته ښځه به غوسه شوه، ویې ویل: خو دا پیسې زما د ټیکسي هم نه کېږي، ځان خو ما سره نه شي پرتله کولی. د ماشومې مور سره شوه، د فرش پاکولو په بهانه ځمکې ته ټیټه شوه، مخ یې ښکته کړ. نجلۍ په ستوني کې سوی احساس کړ، غوښتل یې اوښکې یې پاکې کړي چې سترګې یې وسوځولې. په دې وخت کې یې پر زرینو شیانو پام شو چې لمر ته ځلېدل، له چاکلیټو ډکه قندانی، خو عادي چاکلیټ نه ول، تر هغو چاکلیټو دوه درې برابر غټ چې دې له خپل پخواني کور څخه یادېدل. د ستوني سوی یې ورک شو، او خپل ځای یې هغه مایې ته پرېښود چې د چاکلیټو خوند یې درلود. د مور یې ورپام شو، هغې ته یې سترګې برګې کړې تر څو اخطار ورکړي چې که څه دې وغوښتل پښېمانه کېږي. ماشومه پوه شوه، او په باادبه ډول یې سترګې د چت په لور واړولې. د دې سترګې لا په چت کې وې چې ښایسته ښځه پاڅېدله، او د خفګان په حالت کې بالکن ته لاړه. هلته یې د خپل مړوند په نازولو پیل وکړ. دا بالکن پر یوه بل لوی بالکن و. په هغه بالکن کې دوه شتمن ماشومان و. ماشومه پر دې پوهېده، ځکه یوه ورځ یې هغوی لیدلې و، او پوه شوې وه چې شتمني لري. ماشومان ښایسته ول، هغه ډول ښایست چې د مور بادار یې درلود. ښایسته ښځې چې هماغسې خپل مړوند نازاو، ورپامې شو، له خوند ډکه مسکا یې وکړه، ورمخکې شوه، او غږ یې ورته وکړ: سلام زما کوچنیو کوترو، نن مو حال څنګه دی؟ او زیاته یې کړه: صبر وکړئ، صبر وکړئ، یو شی درته لرم. بیا کور ته راستنه شوه، د چاکلیټو شیشه یي قندانۍ یې پورته کړه، خلاصه یې کړه، ورو یې بالکن ته یووړه، او په لاندې غورځولو یې پیل وکړ. چاکلیټ به یې وغورځاوه، او به یې ویل: دا چاکلیټونه زما د کوچنیو کوترو لپاره. په همدې ډول یې له نیم ډیر چاکلیټونه په خندا لاندې وغورځول، او بیا یې بالاخره قندانۍ په میز کې کېښوده، او یو بل چاکلیټ یې راواخست
تلایی کاغذی ورو پرانست او بیا خدای خبر په کوم فکر رو بشوه خلی تا یو ور او هم دستی وخور ما شمی پا خرستر گورت کتل زما گلالای ما شم لهم آغی ورزی ده چه زنور نشم که ولی چاکلیت وخورم که وخورم زلم پری را بدیگی خو هیل منه ایم چه ستاب چاکلیت خوخوی زکه غواړم چې ډیر چاکلیټ درته واخلم غواړم لسر تر پښو دې په چاکلیټو کې پټ کړم زکه تر څو زما په ځای ته هم د کانګو تر حده چاکلیټ وخورې زه اوس هم د هغه ظلم خاطره نشم هیرولی ته چې له تاوتریخوالي سره بلد شي د ظلم خوند به هم وڅکې د دې لپاره هم باید ځان چمتو کړي هغه ظلم مې موخه نه ده چې د خوراک لپاره د چرګ حلالولو د سرمنی ویستلو لپاره د غوا حلالولو یا د تنبیه کولو لپاره د یوې ښځې په وژلو کې ده موخه مې هغه ظلم دی چې شتمن له نیستمنو جلا کوي هغه ظلم چې د زهرو خوند په خلو کې پرېږدي په داسې حال کې چې امیندواره مور یې د بل فرش پاکوي زه نه پوهیږم چې دا مسله څنګه حل کړم هغه ټولې چې یوازې دومره بریالی شوي څوک چې فرش پاکوي هغه بدله کړي په هر نظام کې چې وزېږي د هر مسلک پیرو چې اوسي تل به داسې یو کس وي چې د بل فرش به پاکوي تل داسې یو نجلۍ شته چې د چاکلیټو د هوس لپاره تاخیرېږي هیڅکله به داسې مسلک یا نظام پیدا نه کړي چې د انسان زړه بدل کړي او سختي ترې وباسي که هر چا درته وویل چې له موږ سره بل ډول دی ځواب ورکړه ته دروغ وایې بیا ورته ووایه دا ثابته کړه چې ستاسې په هیواد کې د شتمنو ډوډۍ جلا او د غریبو جلا نه ده ژمی داسې فصل دی چې یوازې د شتمنو دی که شتمن وي ساړه په یوه لوبه اوړي پوستینه خیستی شي ځان ګرمولی شي او یخمالک ته تللی شي برعکس که غریب وي ژمی بلا ګرځي او دا در زده کوي چې حتی د واورو سپین پوښه منظرې نه هم کرکه کولی شي ماشومه برابري یوازې هغه ځای کې ده چې ته پکې یې خو آیا دا رښتیا اړینه ده چې ته د هیچ چا خدمت کې نه یې بیا به راشي او دا ټوله بې عدالتي به ووینې زه نه پوهیږم چې دا کیسه ده او که نه ده خو په هر حال درته کوم یې و نه و یو انجلۍ وه چې پر سبا یې باور درلود او ټولو خلکو هم هغې ته پر سبا باور ورزده کاوه هغه یې قانع کوله چې سبا تل ښه وي کشش به چې د ملکوت دربار زیری ورکاو همدا تاکید به یې کاوه ښوونځي به چې ورته ویل بشریت پرمختګ کړی پخواني انسانان په سمڅو کې اوسېدل بیا بې بخارۍ کورونو ته لاړل او بالاخره یې د مرکز ګرمۍ کورونو ته لاره پیدا کړه په همدې یې تاکید کاوه پلار به یې چې کله د تاریخ مثال راوړ تر څو وښیي چې ستمګران بالاخره ماتیږي په همدې یې ټینګار کاوه د نجلۍ اطمینان له کششه ډیر ژر ختم شو د دې سبا مرګ او نجلۍ له دې چې له مرګ وروسته د بارګاه ملکوت یعنې جنت په نوم یو ښایسته میلمستون کې ژوند کوي هیڅ پروا نه درلوده پر ښوونځي هم لږ وخت وروسته باور ختم شو او دا هغه وخت و چې یوه ژمی کې یې پښې او لاسونه ټول یخ وبهل او زخمی شول هو دا ښه کار دی چې انسان له سمڅې د مرکز ګرمۍ تودوخې ته ورسیږي خو د دې په کور کې مرکز ګرمۍ نه وه د دې پر ځای هغه یو وړوند اطمینان ژوندی ساتلی وه چې پر خپل پلار یې درلود پلار یې ډیر سرسخت او زړور انسان و شل کاله شول چې له سیاپوشو ستمګرانو سره یې مبارزه کوله او هر ځل به یې چې له وهلو لاندې واچاوه په زړورتیا او سرسختۍ به یې همدا ویل چې سبا راتلونکی ده په هغه وخت کې جنګ داسې ښکارېدل چې سیاپوشه ستمګران به بریالی شي خو
خو هغه به سر خوځاو او په سر سختۍ او زړورتیا به یې ویل سبا خامخا راتلونکې ده. نجلۍ د جولای میاشت د یوې شپې په خاطر په خپله خبره باور وکړ. په هغه شپه ستمګران بهر شړل شوي وو ځکه په ختمېدو وو او داسې ښکارېدل چې سبا راتلونکې ده. خو چې د سپتمبر میاشت شوه ستمګران بیرته راغلل له هغو نویو ستمګرانو سره چې په آلماني ژبه غږېدل. د جګړې شدت دوه برابره شو. نجلۍ داسې احساس کړه چې خیانت ورسره شوی. له پلاره یې وضاحت وغوښت. پلار یې ورته وویل چې بېغمه اوسه، سبا خامخا راتلونکې ده او هغه یې پر دې خبره قانع کړه چې سبا به خامخا رونایي له ځان سره لري. بالاخره سبا راغله. د اګست میاشتې د یوې ورځې سهار و. له دې یوه شپه مخکې ښار شدید بمبار زغملی و. پلونه لوېدلي وو او سرکونه وران شوي وو. ډیر زیات بیګناه خلک وژل شوي وو او بالاخره سهار د خپلو ملګرو د پاک جشن زنګونه له ځان سره راوړل. یو نفرم پر ځان فرښتې په خندا او خوشحالۍ مخکې تللې. خلک به یې د هرکلي او لیدلو په موخه مخې ته راوتل او ګلان به یې پرېشندل. ټولو خلکو د نجلۍ پلار ته چې اوس آزاد شوی و په احترام سلام کاوه او د هغه په سترګو کې یې د باور ځلا لیدلم. بیا یو کس هغه ته نږدې شو او ورته ویا ویل چې فوراً دې ځان د متفقینو د قومندانۍ مرکز ته ورسوي، هلته ډېره بده پیښه شوې ده. د نجلۍ پلار چې منډې وهلې له ځانه یې پوښتنه وکړه چې دا به د پیښه څه کیدای شي. دا به د پیښه هغه سړی و چې هلته په چمن کې پړ مخې پروت و او په چیغو یې ژړل. دیرش کلن سړی و. د ملګرو د استقبال لپاره یې آبي جامې پر تن وې او یو سور ګل یې پر سینه باندې لګېدلی و. سر ته یې یو یونیفرم پر ځان فرښته ټوپک په لاس نیغ ولاړ و. د نجلۍ پلار سړي ته ورټیټ شو او ویې پوښتل څه دې کړي؟ د سړي ژړا شدت واخیست. یوازې د مور چیغې یې وهلې. د نجلۍ پلار اجازه واخیسته چې د متفقینو له قومندان سره وغږېږي. قومندان چې بدرنګ نارنجي قواره یې درلوده، همداسې چې تل یې خپله دوره خوځوله، هغه یې خپل حضور ته ومانه. ویې پوښتل تاسو هغه خلک یاست چې ځان د ملت استازی ګڼئ؟ د نجلۍ پلار مثبت ځواب ورکړ نو تا ته باید ووایم چې ستاسې ملت له موږ په غلا استقبال وکړ، دې سړي غلا کړې ده. د نجلۍ پلار پوښتنه وکړه چې څه یې غلا کړي؟ قومندان وویل له خوړو او اسنادو ډکه کڅوړه. د نجلۍ پلار مسکی شو او ویې ویل سړي رښتیا هم بد کار کړی. د ملت استازی به له غله کتابچه او خواړه بیرته واخلي، د قومندان شوی تاوان به هم بیرته ورکړي. قومندان وویل د انګلیسانو په پوځ کې غله ویشتل کیږي او د ملت استازی دې هم زیا ورکیږي دي. غله هماغسې ژړل او سر یې پر چمن ښکته کړی و. د آبی یونیفرم فرښته یې لا هم پر سر ولاړه وه. پښې یې لنډې او له ویښتو ډکې وې. ټوپک یې د هغه غاړې ته نیولی و او کله چې نجلۍ او پلار یې له هغه ځایه حرکت وکړ، نجلۍ یو غږ واورید، د ټوپک د ډز غږ. نجلۍ پوه نه شوه چې غله ته اجازه ورکړه او که نه، خو له هغې وروسته تل د سبا کلمې په اړه بدبینه وه او روح یې هم
د سبا کلمه د ملګرو کلمې سره تړلې وه. له هغې وروسته له ملګرو هم بیزاره شوه. د انګلیس له پوځ وروسته د امریکا پوځ راغی. ټولو ویل امریکایان یو رنګ او ښه خلک دي، او نجلۍ هیله منه وه چې دا خبره رښتیا شي، خصوصا کله چې امریکایانو ګرمه خندا کوله. خو ډېره ژر پوه شوه چې دوی هم په خپله ګرمه خندا زور وایي او غواړي چې باداری وکړي. سبا بیا په نوې بیره بدله شوه. په بدل کې لوږه هماغسې پر ځای وه. د خیټې ډکولو لپاره به ځینو ځان پلوره، او ځینو به د نویو بادارانو جامې مینځلې. ټول بامونه او حویلۍ له هغو یونیفورمونو او نیکرونو ډکې وې چې په تنابونو به پراته ول. چا به چې ډېرې جامې مینځلې، ډېره ډوډۍ یې لرله. شپږ جوړه جرابې، یوه ډوډۍ، درې بلوزونه، یو قوطۍ غوښه او لوبیا، یوه جوړه دریشي، دوه قوطۍ غوښه. د نجلۍ پلار خپلې لور او میرمن ته اجازه نه ورکوله چې هغه چټل لباسونه لمس کړي. ویل به یې ښه وي او که بد، سبا پیل شوی او په لوړ سری باید دفاع وشي. د دې موضوع د اثبات لپاره یې خپل ملګري کور ته دعوتول، او حتی خپله برخه تازه ډوډۍ به یې هم هغوی ته ورکوله. یوه شپه یې خپلو ملګرو ته اوږده وینا وکړه، او د هغه سبا چې د ټولو په ویاړ یې خپل د سرو زرو لاسي ساعت ملګرو ته ډالۍ کړ. ملګرو یې ساعت واخیست، او په بدل کې یې خپل خیرن کالی ورته ډالۍ کړل. د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه، او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.